لوی خطره مده چې کوم دندې دوی شروع کړی دي مزاربت چا کو مولیان تبلیغان نه امیر سره تاسو خطاګانې کوو هیرس ته راکې خو بای چې غیر مسلم سره د معاملې هلته ګورې دا کار نه کوي ځکه هغه سره د دروغ وي یا د فراډ وکړه هغه ته وروسته پته ولګېده هغې تا ته نه منسوب کوي چې دا تا کړې ده وایي دا د دین دی ته راخولې دي نو ما هلته محمد رسول الله په لمن ته داغ لګې خدای رپار کړو ما دلته به ډېر ځان پاک او صاف ساتي غیر مسلم سره بالکل دروغ نه وایي غیر مسلم سره بالکل فراډ نه کوي نو بار ته دې رسالت د حضرت آدم علیه الصلاه والسلام نه راوالې تر محمد رسول الله پورې صلی الله علیه وسلم دا یو دغسې پروسس و چې دا مکمل شو نو چې مونږ رسالت د قرآن دویمه موضوع ده نو د هغې معنا دا ده چې مونږ آدم علیه السلام پیغمبر منو مونږ نوح علیه السلام پیغمبر منو مونږ ابراهیم علیه السلام پیغمبر منو مونږ موسی او عیسی علیه السلام پیغمبران منو مونږ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبر منو اوس الله تعالی خو ټول قرآن کې صرف د سلیلشتو پیغمبرانو ذکر کړل نمونه چې اغوستې دي الله تعالی په خپله وایي رسولان قد قصصنا علیک ورسولا لم نقصص علیک چې بلا ډېر رسولان یعنی دا سوچ دي د دې مې تا ته قصې بیان کړي دي خو بلا ډېر راغلي چې ما تا ته قصې نه دي بیان کړي او چونکې قرآن د کیسو کتاب نه کیسو بیانول ضرورت سو الله تعالی وایي دغه لږو کیسو کې د دې ټولو پیغمبرانو مهم او مشن بیرته ذکر کړی چې دې سکول خلق ور سره سکول ته بس کې او محمد صلی الله علیه وسلم او خلق به در سره سکي بیا د هغه رد عمل سو او ست رد عمل به سي الله تعالی نبی علیه الصلاه والسلام ته وای دا هغه رد عمل داو چې صبر او استقامت له الله سره ورکو په خپل خبره ټینګ ولاړو په خپل خبره ټینګ ولاړو خپل خبره نه پرې خو دا ته به په خپل خبره ټینګ ولاړې خپل خبره به نه پرې دی نه به د مفاد له وجې پرې دی او نبی د دیری پرې دی موږ دین نه بیانو یا د مفاد د وجې چې مختدیان به ناراضي محمد نومې مباسي ور رخصې محمد څه کې انته خر واخلا او باندې بربرداري کوي خو ګاډای به وکوا زه ګاډای ناروا ده صحیح خر باندې ګاډای ناروا وای دا وای زو سره خر باندې ګاډای ناروا ذکر د سټرکچر الله دې لپاره نه جوړ کړی او بیا پینځل لس بوجا ور پسې شاته کې دي نو ما وې ما دا ټول خلک دا باندې خر د وای په دوزخ کې پراتی نمون ته چا پاٹھائی کیو میرا خرو پاٹھائی کیو مونگا خرو سرے وجنے سر ظلم کی گئی دا ظلم بس کے اما دا ناظم سب چے ناظم ہوگا وقت نمی دتا ہوئی میں خدا ہے تر نما دا سر ہوئی دو میں ہمڑا کڑی در ناگ آئی کمہ گاڑ آئی کیو خود بھی آگئی لپس بھی گاڑ آئی نہ کئی او بھی آنے دا کڑ بس دا زین کی خبر را لن چے ماوی دا دا دی خرسر چاہتے دا دی خرسر دا خدای مخلوق سر ظلم مکوئی دا خدای مخلوق سر چے احسان کو لشی احسان کو په هغه ملک چې موږ دی راځو کفر ملک دی صحیح یعنی بیرونی دنیا کې خو چې هغه کم اور بلین او هغه بلګه هو تاسو ته معلوم دی بیرونی دنیا کې خو په هغه خپل خار یعنی ملک کې دنه هغه ځناور سره مخ یاته نه کوي او که تا چرته په پبلک کې یعنی سپې در سره دی او کسپلې ډب ورته اوس به چاټلې فون کړي پولیس راځي او تا نه سي تا سپلې ډب ورته صحیح ایون دو سپدا فوټپات باندې روانو او ادوار نسیر اثر ما را زای لکواک زین اویان ما د نور زوی د زوی زوی را سره د کې موږ نه مخ یو مار روان دي ما خو نور دې خو هغه مته خنجی مار دې مار دې مار دې اوس هغه مارم ډیر په طبیعت روانو دا زه به لکې مخ کې شل به سر چت نه چاپیر به کتل څه خطر خو نشته نو بیا به روان شم بیا به سر چت کړم اوس ما سره لخت هم وا خو هغه مې ډب نشو ورکول څه کومه دا خو روډ دې خو کوس به ډب ورک سو پولیس ته ټلیفون کړي په پولیس ته ټلیفون کې پولیس راځي ما فوراً গ্রেফতারای چې تا ولي او ځکه چې دا الله تعالی یو نظام ډیولپ کړی دی ایکو سیستم ولر دا سو ورته ایکو سیستم د ایکو سیستم معنی دا ده چې یو شی د بل خوراک دی بل د بل خوراک دی بل د بل خوراک دی بل د بل خوراک تر دې پورې چې تا راوړسي
ترې کول چې تا زته خو داسې زمکا چې پای په شکارې چنجې مې یا بل چنجې پکې نه کړه پکې ته خونه چې تا له فصلو کې کای یعنی زمیندار عام زمیندار دې نو به ګوري چې د زمکې چنجې هم څه تا کوي نشته نو کې چنجې پکې نه دې معنا چې زمکا درخه ده نه دا زرونه نه کوي وجه زکه دغه زمون کارندگان نه پاز په پټ ټریکټرو ګرځي خو دن نه لګیاري دغه چنجې چې هغه پروسس کوي دا خوره یو بل سره خلک مرګ کوي الله خو ستاتیق راځو نه نو کوم دغه چې دا اوس موږ ټول نه جوړایو ولې نه جوړایو ځکه موږ زارې لږ وای نه فستونو باندې دومره اچو چې هغه پروسس موږ ډیسټرب کړ بلوس داسې یو مچا راله مارې ټاکم راک نه ګبین مچا مارې ټاکم راک خو لاندې چې پرې وته نو ما بیا پاڼه باندې وشه تکړه نو یو میرا پونه کې نه پونه مې کې خو دا پټي مې کې خو دا صحیح ځکه ساينس دانان وای چې د قیامت لومړی ابتدا دا به د غبین د مچای د ختمېدو نه کیږي ځکه چې دغه د غبین مچای دا ستا خادمه ده ته خو کور کې ودی یا پیتاو ته زموږ په کار ماشته نه بس ټول پیتاو ته پراتی نه څنګه مې سره څه کار ماشته دا هم په دې ملکي یو چې بچل دی کار ډېر دی خو نه کوم نه کوم کار اوس په افغانستان باندې موږ رخصت کړو خیر نه ګډ بای ورته وي نو دا غي کارونه هم پاتې شو اوس تبرونه واخلې او اری واخلې چلو دې کوین یعنی دې سره باندې سیاحت کوي زه اوس په لار باندې روان وم واک په کونه دا داسې مې کول نو ما وی سړی خو اوسګار نشو چې چرته بهر یو پټی ته ورشو بلچای والو چې بلچای چې دا اعصاب ډاکټر لا ته وی بل استله مې اسلام آباد ته مې وی داسې ورزش پکې داسې ورزش پکې اعصابي بیماری به دې سره ختمې دي نو کار کوي چې اعصابي بیماری در باندې راځي کار کوي چې میټابولیزم یو سیستم دی چې تا یعنی میل هغه خوراک هضمي او هغه فیټس هغه بهر خارجي نو ټول خلک پرسي کې داسې پټلنو زي ما وتا ستا وای چې نو غدوالي خو وخت دی هغه ورته ودرېږي او غدواله ودرېږي نو بس چې اتول کم زادر کې بیا سړې بیا په داسې رواني صحیح ته وای کې چې اورا پمپ باندې هوا ورکړي نازیزانو دا حقایق دي زپه دې کیسو می سونو خوشاله ګم زه خلکو ته حقایق وام ځکه خلک مونږ ته ګوري چې مونږ کې بیماری ډېری دي دا مولا باید چې زما په خوږ ځای باندې لاس کې دی او ما ته وایي چې درد دې ځای دی او دغه درد لدا پټای پکار ده صحیح اوس باندې کمکل مریض شي نه پدی بیا خفه کې ډاکټر ولا پاغه ځای پټای لګي چې وایي صحیح خو بیا هم ولا لاس کړ کوي نه نه ته زخمی خدای خو ارکه دا بینه هم بند نه کړ ته مړېږي ځکه هغه بیوقوف دی کمکل دی ها بعض اوقات یو مریض اج اپریشن لبو دی نه چې وایي ما نه مکو یې اپریشن وې دا څنګه وې ما را مکوې اپریشن هغه ته یو واکونندګانو هغه یو سړی په مخه غسته صحیح او هغه وی وی وې دا کسان چې وی دا ظالمان دي ما تختې او هغه ورته خدای دې تا روح کې خیر دې مو ظالمان خیر خدای دې تا جوړ کې ته نه خلکو به واقع دا جوړ نه جوړ دماغي هغه تختو وارسان دا دا وارسان دي په بار په دې راز به کوستاس خدمت کې چې علما کرام بل خصوص خدای ته وګورئ لګ د حرس نزان را پشا کوي او تواضع اختیار کوي مې تاسو ته بلز ویل بیان کې ویل مې مولیان دوه کارو کې یو د حرس کنټرول کې او دویم تواضع د اختیار کې او عام د دوه کارو کې یو د فرایض او اهتمام دیو کې ا د حرام خورای نزان بچ کې نو مې کدی خدای هم جهنم ته بوتل زبل سړی دی نه دی بیان بوزي ګور دوه آسان آسان کارونه دي مولیان تواضع حرس له چټي صحیح او عوام فرایض او ده حرام قرآن بس بچاو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أصحاب أجمعين اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وصلى الله